حساب دامانا چھ بے اندازی مال و دولت ورطور کی. اللہ تعالیٰ وی ابن آدم انفق علیکا، بنی آدم خرچ کوا زبردست در قوما. پیغمبر علیہ السلام بلال تو وی کہ انفق یا بلال ولا تخش من ذی العرش اقلالا. بی بی ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیسو تلا سے اونٹا ورکول ددانا نو دا طریقے. پیغمبر علیہ السلام ورطا اللہ تو کی اونٹا ورطا مور کو فیو کا آلے کے برنا مورتا گورا اونٹا ورکریشی. سمر چیو انسان خرچ کئی دمر ورطا اللہ تعالیٰ ورکی، دمر ورطا اللہ تبارک و تعالیٰ ورکی. انگریزان چیزے ملک ترالل دا خلق تنخواگانے مقرر ہولے، تنخواگانے چیزا دا سماخت دا مودا وطن جو سپیرتے پیندل میں سر پائی ورکی پیندل لس چوالا کا بازار کی سر علی داغا دیر پہ احتیاط بانے بازار کے خرچ کو سما خالدانے نسوان میں کشتے من پلیا سر واپس ورائے علاقہ سمر دے خرچ کیو اتانی دے خرچ کرو داغا تنخواہ پیندل میں سر پائی مقرر دا خرچ اتانی اور وہ انگریز نے پیسے اور کروی آدھا کافر بچے آدھا پیسے لگولی وہ بڑے خرچ کرو آگے چاہے بزرگون تنخواہ مقرر کر نو دل تکی چیو سڑے سمر دان بخیل ساتی برنم پہ کم رزق را دی او چی دکا سے ورکی دا اللہ تعالی رزقم پہ فراخ را دی. نو انفق ولا تخش من ذل عرش اقلالا خرچ کولا اللہ تعالی دا غم مساتا چما بغریب کی. واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. کان الناس امتا واحدہ وحدت ملت انبیاء، وحدت ملت انبیاء دا تمام انبیاء ملت یولے بو خلق یوڈالا دا آدم علیہ السلام نوالی انتر نوح علیہ السلام پوری دا لس پیڑی دی لس پیڑی تیری ہوئی دا آدم علیہ السلام دا نوح علیہ السلام پوری دا لس پیڑی دی یعنی پورا زر کال عمر ہوئی اور دی مدہ کے تمام خلق پاکدہ دا توحید مانے تمام دنیا. ثم اختلفوا دا غیر پس پک اختلاف راگے فبعث اللہ النبیین بی اللہ تعالیٰ پیغمبران راولے گا. رنبنے قوم چے شرک اختیار کرے لگا دا نوح علیہ السلام قوم دے دا شرک بیماری دا نوح علیہ السلام پا قوم کرالا اگئی کی نحکان خلقو وقت یغوس یعوق نصر دانیر بزرگانو متقیانو دی چمرشو خلقو دا غیر تصویرون جوڑ کل چرا دا مشرانو تصویرون بلگی دلیوی منگا بدائی تا گورو نمنگا بم نیکی کو دا دی بزرگانو تصویرون بمگا گورو نمنگا بم دا دی بنقش قدم روانو لگا دی پس خلقو غیر تصویر شروع کی دا تصویر دنگا من دے چه دا بت پرستی رنبنائی زینہ دا نتر نوح علیہ السلام پوری تمام اولاد آدم پاقیدہ دا توحید یغوس یعوق نصر ود سوا دا پاکیزہ خلقو چھ دا ورشنو خلقو دا غیر تصویرون جوڑ کل اور دا لگا رمانا پس خلقو دا غیر عبادتون شروع کل تصویر دکا منا دے چلا دا متپرستی بنیاد دے اور نن سبای خلقانو پروانے کئی رکانا تصویر اللہ یاران ویلا ترجمہ مونگا ویڈیو کرو نمائدہ تولا بابونگا لعنت وریگی بیا وائم قرآن اول قرآن یلعنه قرآن پہ لعنت لیگی. اشد الناس عذابا یوم القیامت المصورون تصویر کشید دیر طالبان دا نر دامن بالکل کیمرہ بیتا سروں کے تاغمال بیتی سرکاری کل وعلا کل حال یغوس یعوق دغا خلق ربط پرستی شروع او بیا پاگئی باندے بنے قوم چھ معذب دے از نوح علیہ السلام قوم دے دغه وجه نوح علیہ السلام تا آدم ثانی ہوئی دغه تر دغه وقت پوری خلق عقیدہ توحید او بیا دوبارہ دغه زمانہ کے فساد پیدا شو. کان الناس امتا واحدہ فبعث اللہ النبیین مفسرین دلتے عبارت مقدر دی چھ ثم اختلفوا دغه نه پس علی کے داخلی اختلاف پیدا شروع فبعث اللہ النبیین قلی گل اللہ تعالیٰ پیغمبران مبشرین ذیر ورکون کی مطیعین تذیر ورکون ومنذرین یرون کی وانزل معهم الكتاب او نازل کو دا پیغمبران سر کتابنا
پحق باندې لیحکم دې لپاره چې دا کتاب فیصله وکړي بین الناس لیحکم کې ضمیر کتاب تراجی ده یا لیحکم کې ضمیر الله تراجی ده فيما اختلفوا فيه هذا مسلو کې چې اختلاف شروع کو چې هغه توحید مسله ده وما اختلف فيه اختلاف شروع کو پر هغه دین کې الا الذين مگر خلقوا من بعد ما جاءتهم البينات پس هغه نه چرال لګی ته دلایل باغيا ظلما وحسدا ده ظلم و حسد ده وجنه بينهم فهدى الله الذين آمنوا پس اللہ تعالی ہدایتکم مومنان تا لما اختلفوا فيه اگا مسلو طرف تا چدائی پاک اختلاف قبلہ کے اختلاف راگے مومنان نا پیغمبر تابع شو چی پیغمبر پا کما قبلہ دمگا وم پاگا قبلہ یو او دارنگی دا توحید پا مسئلہ کی دا موحدین دی بت پرستی چکم دنو پری خودلا واللہ یهدی من یشاء الی صراط مستقیم ام حسبتم آیاتا سو گمان کوئی ان تدخلوا الجنة ولما یاتکم مثل الذین خلو من قبلکم مسلمانانو باندې باندې لوی تکلیفونه بلال موال خلل امار و یاسر و داخله تردی چیا امار رسول اللہ توی چیا رسول اللہ دعاو کا ترسو بدا ظالمان مما نظلمون کو داغی بارک دایت تے آیا تاسو گمان کوئی چه داخل بشی جنت تا قبل ان تمتحنو حالانکہ تاسو باندې سے امتحانو آدمائی اس نظر آگلے ولما یأتکم او نظر آگلی تاستا مثل الذین خلو من قبلکم مثال دا خلقو چه مخکستاسو ندی خباب رسول اللہ تو یا رسول اللہ الا تستنصر لنا تمہیں دا پارا دا اللہ تعالیٰ نا مدد نغواری الا تدو اللہ لنا دخدین دعاگان نغواری جو رسول اللہ ورطوی چی ان من کان قبلکم تاسونا مخکلیدہ سے غلط تیر شوئے دے کان احدهم یوزع المنشار عرب کی خودش والا مفرق راسی دا غد سر پا دا غنیم زیبانی مفرق دا غلکیری توی او بیا با غد ظلع شو او غبا اللہ اللہ چکم نرکول تاسو باندې کلا دمرا تکلیفونه دي راغلي ولی دمرا پریشانی ان تدخلوا الجنه ولما یاتکم حالانکہ دي راغلي پتا سو باندې امتحانات تمکنو خلقو لما پیجنی لما پیجنی سکینی لما دوارا مضارعہ بمانے ماضی منفی گردانت لیکن لما کی استمرار دے اور لم کی لم یضرب زیدن سمانا زید تیر شوی زمانہ کی وال نو کڑی اور کوشی کڑی اور لما یضرب زیدن اور سپوری وال نکڑی جا زمانہ کر دو استمرار دے پکی ذکا لم کی لام میم دے اور لما کٹی کی سواشو اور عرب سوئی کثرت المبانی تدل على کثرت المعانی حال دارے چه نظر آگلے پتا سبانی مثل الذین خلو من قبلکم الف لام میم احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الامتحان مرادی مستهم البأساء رسیدلی واغیت فقیری والضراء بیماری وزلزلوا او خذول شیو مخکینی قومنا خذول شیو لکه یو سړی ونه خذای چې جړې مضبوطی وي او کنه هغه باندې دومره امتحانات راغلي چې امتحانات هغه او خذول چایا د دې هغه پای استقامت مضبوط دی او کنه دومره امتحانات راغلي خباب چې رسول الله ته یا رسول الله الا تستنصر لنا الا تدعو الله لنا رسول الله ورته د خدای انصاف دارا ان من كان قبلكم كان احدهم يوضع المنشار على مفرق راسه عربه ورته پر سر د پاسه کې خدا فيخلص الى قدميه او دا عربه انتر قدمونو پورې رااله او هغه په دین د توحید باندې دغه مستقیم ملاو لا يصرف ذلك عن ديني دي خبرو باغه د دین نه ناړو
وزلزلوا اغیب اخذول سو بانواع البلایا بلا مصیبتوں نے پراوت حتی یقول الرسول تردیچ ہوئی پیغمبر بمقتضای بشریت تردیچ ہوئی پیغمبر بمقتضای بشریت والذین آمنوا معه او اغا مومنانو چیزا پیغمبر سر بے ایمان راللو سبے مقولہ یقول صدا متا نصر اللہ تا دخلے مدد بکلی دخلے پا مدد کی شک نو لیکن دا وقت بارکی دے تپوس کولو چی ظلم خو انتہا تو رسیدو متا نصر اللہ دا شدتی مصیبت توجن بے دا مدد دا وقت تپوس کولو دا خدای پا وعدو کی شک نو یقینی ہو چا اللہ بدمگا مدد کی لیکن کل بدا مدد را دی اسم منگوائی چی متا نصر اللہ کل بدا خدای مدد را دی مجاہدین تا منتا دا دی پتہ نشتا دا اللہ تعالی تمام کارونا دا حکمتونا خالنی دی طالبان پا حقو دیر خلق طالبانو کی خبری کئی چی داو طالبان ندیات پا حق بانی بل مخلوق پروی دا منشتنا پا حق بانی سوچا پاکیزہ سترہ جہاد کرے اور سل پسل کے اسلامی نظام قائم کرو لیکن خدای حکمت نہیں اللہ تعالی حکمت خدای کا سمندر دا لیکن ہم گلاو میدون لی چدا جو دمر شہداء و پاک وین با اللہ تعالی نے ضائع کی جو زمانہ بدا سرا دی کہ تمام دنیا کے با لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نظامی ندل تکم دا متا نصر اللہ دا مانا ندا چی پیغمبرانو او دارنگی مومنانو دا خدای پا مدد کی شک کولو دا غی یقینو چی دا خدای مدد برا دی لیکن دا وقت بارا کی تپوزو کچھ کلمی الا خبردار ان نصر اللہ قریب دا اللہ تعالی مدد قریب دے خدای مجاہدین تا مقبل نصر قریب کی یسألونکا ماذا ينفقون دیتانا تپوس کئی چمگل اللہ تعالیٰ پرار کی سخت عمر بن الجموح تپوس کئی سائل عمر بن جموح تے مقلول صحابی دے دی تپوس کئی چمگل اللہ تعالیٰ پرار کی سخت کو دیر سمرمان پکار دے اللہ وی قل ما انفقتم من خیر ہر شیخ لگی و کریری چتا کہ اخلاصی دا اللہ تعالیٰ قبلے ما انفقتم کم شے جتا سو خرچ کوئی دنے کئی او دمالنا خیر نمراد مالنا نو اولنے مصرف والدین میں طالبہ اول والدین تورکا نبنے مصرف فللوالدین والاقربین بے اخبروان دی رونے دی خوین دی تردے ترد امن و دماما دامن والیتاما والمساکین وابن السبیل میمون ابن مہران لوی عالم و محدث ہے اور لوی ولی اللہ میمون ابن مہران اگوی دی آیت دا نفقی موازی بیان کر پیسے با کم کم دے لگے والدینو تا اقربینو تا یتاماو تا مساکینو تا ابن سبیل تا پنے کی دا تنبل دا ریڈو دا ویڈیو اور آرام تو سامان پکیوم نہ لے کر چپے سے باپا دے لگے کتنا روڈو کو خبر ہوتا ہے لیکن گانوں نہ پارنے دے بیڑی ولا سمرا آرام تو سیدھو نہ چلی میمون میں ابن مہران میں پیسے دے دے کے لگن پڑے پیسے تو دھرنی ملی والدین سے ورکا کھلا شو مریتا لاشی حج کی مرکا ورتا شیو جماعت کی صدقہ جوڑا کی دادی نہ پارنے دا چتو پکے دا ٹنگ سکو ربا پنو چنگونا او دارنگی دا دنیا داران توب سی زنا دے وما تفعلوا من خیر کم شیطتا سکوئی دنے کونا فإن اللہ بھی علیم اللہ تعالیٰ پاگبان عالمنے فیجازیکم بیعمالکم کتب علیکم القتال فرض کرے شگر پتا سبان جہاد فرضیت قتال سر کے فرد کفایہ ہوئی خوش دشمن غلبوں کی او امیر المومنین حکم کی نفیر عام یا پٹول فرض یعنی کہ نمور اقرار نمو اجازت نواری کتب علیکم القتال فرض کرے شبتا سبانے جہاد وہوا او دا جہاد چنے کرہ لکم دا تاسو دا پارا گران دے مرد تک سوگ لارک دی
وهو او دا قتال كره لكم طبعا لري سره په خپل ژوند باندې د مشقت په ډېر دا مکروه ده ناپسندیده ده او وعسى ان تكرهوا شيئا بس اوقات تاسو به یو شی مکروه ګڼئ لیکن وهو خیر لكم دا به تاسو لپاره چې کوم نه بهتر وعسى ان تحبوا شيئا یو شی به محبوب ګڼئ چې کور کې ناسته او د خپل زوجي محترمې سره چرګو پولاو وي دا ډېر ښه شی دی لیکن وهو شر لكم جنگ ته بلاړ نشي مرګري به د جنگ کې شکست خوري دشمن مراشي سره د ښځې نه به قتل کړي ته به کور کې دا ناسته ښه شی دی څه خبر یو چې د جهاد څومره زبردست فواید دي ذکر رسول الله فرمایي لغدوة في سبيل الله او روحه خير من الدنيا سهرنا چې جنگ ته لوګونه ملا شي غدوة فالة پودن دی الفالة للمره سهر وخت لوګونه لاړې میدان جنگ ته یا د ماښام په وخت کې دا تمام دنیا او ما فيها نه بهتر دی رسول الله مبارک فرمایي من مات ولم يغزو ولم يحدث به نفسه کم یو سړی چې مړ شو د په جنگ کې د په ژوند کې غزا نه کړي او نو ورته ویلي چې ورځ خود دې شو د مجاهدینو سره مرګره شم او دې مړ شو فقط ما تعالی شوبه من النفاق د نفاق په خرانګ باندې مړ دی دیو جن طالبانو چې دعا کوي دعا کې دا وایي چې خدایا د صحت او عافیت وګ ژوند راکړي د دین د خدمت لپاره راته وګ ژوند راکړي د قران او د حدیث او د علم د خدمت لپاره خدای وګ ژوند راکړي مولا چې مرګ راځي د شهادت مرګ به نصیب کړي نو که پکټ پوزي مړي شهید پکټ پوزي د انما الاعمال بالنیات وانما لامرئ ما نوى كتب عليكم القتال فرض کړی شوی تاسو باندې جنگ جهاد وهو كره لكم او تبان دا تاسو لپاره مکروه دی فطبیعت مګرانه خبره وعسى ان تكرهوا شيئا بس اوقات تاسو به یو شی ناکار غنئ وهو خير لكم او تاسو لپاره بهتري مرګري به په جنگ کې کامیاب شي دشمن به مغلوب شي د اطمینان او د راحت زندگی به تیروي او کني د شهادت جام د نوش کو مبارک دی درته دینه مبارک مرګ بسي الذ الموت موت الشهاده پټولو کې خوږ مرګ هغه د شهادت ذکر رسول الله ورته تمنا کوي الله د رسول څومره او بیا خاتم النبیین څومره لوی مقام ده تمنا کوي چې د خدای په لاره کې شهید شوي ثم احیا ثم اقتل ثم احیا رسول الله تمنا کوي وهو خير لكم وعسى ان تحبوا بساوقات یو شی بتا سما وګڼي اپکور کې ناستلا وهو شر لكم والله يعلم الله تعالی پیجنی ما هو خير لكم الله تبارك كم شيخ والله يعلم عواقب الامور وانتم لا تعلمون تصفتنش يسالونك دایتانا تپوس کوي ان شهر الحرام د شهر حرام بارکه یعنی د قتال بارکه دا قتال بدل د الشهر الحرام او دا بدل اشتمال ده بدل اشتمال بدل پسو قسم ده سلور بدل کل بدل باب بدل اشتمال او بدل غلط نحیانی طول وهو شر والله يعلم الله بيجني ما هو خير لكم يا والله يعلم عواقب الامور وانتم لا تعلمون يسالونك دیتانا تپوس کئی عن الشهر الحرام دا شهر حرام بارکه اصلیت کے رسول اللہ سریہ لیدلی و سریہ پیجنی ارسلہ سریہ ستو چه رسول اللہ بارک نی پکی او صحابہ جنگ تولی اغیتا سریہ وی او چه رسول اللہ پکی اغیتا غزوتن و غزوتن وی رسول اللہ او سریہ لیدلی و او عبداللہ ابن جحش داغی مشرکلو دیده مشرکانو سر جنگ کولو او قدرت تلاش منبورا وا چې در رجب رومبنی رز وا دیویلو لده جماعت الثانی آخرنی رز دا اکی نیاس راختی وا دا مسلمانانو دلاسنا ابن الحضرمی قتل شو کافرانو
شور جوړ کو چې دا لا څنګه مسلمانان دي په اشهر حرم کې سره وجل رجب اشهر حرم کې اشهر حرم سودي تا نه تاسو کو اشهر حرم سودي سالور اشهر حرم سودي سالور دي کم دي تخبیر شوال خان شور حج کی ذی قعدہ ذی الحجہ محرم او در رجب میاش دیکھا قتل و قتال منع دے نو جماعت ثانی بس کما میاش رجب صحابہ ہوئی جوڑے دیر سے مرض دا جماعت ثانی او باقی کے قتل جائز دے پاکہ میاش راختی ہوا اگر در رجب نو بنائی رضوا اجتہادی غلطی شوا ناغین کافران یونی طوفان جو کچھ دا سنگا مسلمانان دی چپا شروع حرم کی لگی آدھا قتل کئی داغی بارک ہدایت دے قل طور توایا قتال فیہ کبیر جنگ پا شروع حرم کی اسم کبیر دے کبیر مانا اسم کبیر لیکن وصد عن سبیل اللہ خلق دخدے دلالنا منع کول لکا کافرانو چھ رسول اللہ صحابہ دو مرین منع کل دا جرم نہیں دے دا جرم نہیں دے خلابی تقوی کوئی خلابی تقوی چرت اجتہادی غلطی سرائے کافر درجت پڑھن بنائی رض دا مسلمان دلاس نقتل شو اجتہادی غلطی دا تاسخو عمدن رسول اللہ صار لسو صحابہ یا پندن لسو صحابہ دا خانہ کعبین منکل دا جرم نرے وکفر به او دا اللہ تعالی دا وحدانیت انکار دا کفر نلے والمسجد الحرام خلق دا مسجد حرام نہ منع کول دا جرم نلے واخراج اہلہ او اہل حرام اہل دا مسجد دا جماعت نے استلتا سلک صحابہ شرل دا اکبر دا قتل کول دیات چکم دا جرم دے اختوں کے متل ہے اختوں کے قلبین کوزے تو ہوئی چدر کے جو سوری نہیں ای بے شربہ تمہارا دس میں دیکھ کے نا ٹول کی سورے ٹول سورے اقبل سوری در تمخ کاری تمہاری سنو بانے اعتراض کے اقبل لو جرمنا چتا سو لگیا رہے پیغمبر علیہ السلام مقدس ذات اور آغا پیندل سو صحابہ ام منک اللہ خانہ کعبینا او خانہ کعبہ کے مدرے سوش پیت بوتان ادرولی دی او کم جرمونہ کوئی اگے تنبو رہی اللہ سے کوئی یقینا قتال پا اشہر حرم کی اسم کبیر دمن منو لیکن وصد عن سبیل اللہ خلق منک ولدہ اللہ تعالی دلارنا کما فعلتم فی الحدیبیہ وکفر به اور اللہ تعالی دا وحدانیت انکار خدا وحدہ لا شریک نہ منے لا تو منات و عزا و سسمور تر شریک کری والمسجد الحرام او خلق دا مسجد حرام نہ منے کوئی و اخراج آلی و دیر خلق دا مکین شڑی دا اکبر و دالو جرم دے عند اللہ پنید اللہ تعالی والفتنة او شرک اکبر من القتل دا دیر جرم دے دا قتل ولا يزالون يقاتلونكم تسلی ورکی اللہ تعالی رسول اللہ دا غی ملگری تھی دیبا ہمیشہ ہی چپا سرب جنگونا کئی حتی یردوکم تنگی چی دیتا سوالا یندینکم ان استطاعو کچرا دی وسعرسی کلا کافران وسعرسی دیبا تاسو دا دین نواری ومن یرتدد کم یو سڑے چی مرتد شو پتاسو کی دا دیننا فیمت او دے پا ارتداد بانے مرشو توبہ نصیبہ نشوا وهو كافر فاولئك ذا مرتدين غني حبطت اعمالهم في الدنيا دنیا کے سکم تمام عملنا کڑو اگر ارتداد پا قربان وسولیدن والآخرہ وآخرت کے بن ثواب نہیں واولئك اصحاب النار فيها خالدون ان الذين آمنوا چاچی مان والذین هاجروا وجاهدوا او جہادنے کڑی دا اللہ تعالی پرارکے اولئک یرجون رحمت اللہ واللہ غفور الرحیم اللہ تعالیٰ دیر بخون کے مہربان ہے یسألونکا دیتانا تپوس کئی عن الخمر والمیسر
ملت تا نقصان دے شے شراب نوشی دا او جواری دا دا ملت خراب ہے. شرابی سڑے چرم جہاد دکی چرم ہمیشہ دا شراب پانا شکی او جوارگر ام چرم جہاد دکی دا ڈیرو جوارگرو مین نمڑی دی خبر ورطا ورغلے چلک امور دم لگا دے کندونے آگے طرف تا ورو لئی ما بیلیلی دی سوپر چی ما دا پیسے سرکڑی دی قسم دکی جوارگر او دارنگی شرابی دا جہاد دے شکولے دیتانا تپوس کئی ان الخمر دا شراب مبارکی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت معاذ حضرت سعد دی طول رسول اللہ تویلو چی افتنا یا رسول اللہ فی الخمر منتظر شراب مبارکی جی مسئلہ خیل فإنها مذعبت للعقل دا شراب دا سڑی عقل ختم کی او دارنگی پدی سر دا انسان اغمال ختمی گی ندائق راگے یسألونک عن الخمر دیتانا تپوس کئی دا شراب مبارکی والمیسر دا جواری مبارکی قمار ورطوی قمار قل فیہما پدی دوارو کی اسم کبیر لوی گنادا ومنافع للناس او بظاہر خلقو تصنفم پک اخکاری بظاہر سناسا شرابی ہوئی رہے 2 منٹا میں دا دماغ پنا شک شروع دا دنیا دا غمونو بالکل غافل شو لیکن و اسمهما گناہ دا دوارو اکبرو دالو یدا من نفعهما ترغیب دے چه خمرو میں سر پریدے ترغیب دے ترغیب چه خمرو میں سر ویسألونک حضرت عمر چدایت نازل شو نبی سوالو کو چه اللہم بین لنا فی الخمر بیانا شافیا اللہم بین لنا فی الخمر دکا دینا حرمت نمعلومی گی دینا خو معلوم شوا چه گناہ دیر دا و نفع بکی لگا دا لیکن حرمت خوشی معلوم نشو نو حضرت عمر لاسونا پورتکلو دعایو کا چه اللہم بین لنا فی الخمر بیانا شافیا شراب مبارک سم شافی جواب بیادا آیت راہے چه یا ایوہ الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة وہ صحابی مستمر کی آغا دنشی پا حالت کی تلاوت کی قل یا ایوہ الکافرون اعبدو ما تعبدو دا کفر کلمہ دا چلے عبادت کن دا مطانو سباسو حکم رہا ہے چلا تقربوا الصلاة وانتم سکارا تبی اسی پا حالت کی بموز نکو بیا حضرت عمر دعا کن اللہم بین لنا فی الخمر بیانا شافیا بیا آیاتنا رالو انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان مخی وائی کنا مخی فهل انتم منتهون فحقصنا من کی گئی حضرت عمر چغی کی چه انتہینا یا رب انتہینا من کی بل اس صفا سوچا حکم را گئی فهل انتم من کی گئی دمرا واضح خبر و حرمت را گئے حضرت عمر چغی کی انتہینا یا رب انتہینا بس من حرمت بس را گئے ابدی حرمت شراب تدریجی اما دم زمانے سر ہدایت را گئے قل فیہما اسم کبیر ومنافع للناس او بیارا گئے یا ایوہ الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة او بیارا گئے انما الخمر داخرن حکم ویسألونک او دیتانا تپوس کئی امر بن جموح تپوس کرو ماذا ينفقون منگا سمر مقدار دا اللہ تعالیٰ بلا خلے ضرور پہ بقبلے کمی نقبلے دو ذرہ بقبلے مقدار بے سمرے قل تورتا ہے العفو چدا حاجت نزیاتی بال بچتا نانو نفقرارا چکم زیاتی فقیر تورکا سادہ حاجت اصلی نے چکم زیاتی شا اگر فقراو تورکوی
دانا چې د کور ټول ارسول کې بیا بچو ته سوال کې نه بچو ته سنانو نه فقط دی. كذلك يبين الله لكم دارنګ الله تعالی باندې تاسو ته خپل لعلكم تتفكرون دې لپاره چې تاسو فکر وکړئ په دنیا والآخرة لعلكم دې لپاره تتفكرون في فناء الدنيا دنیا فنا کېدونکې والآخرة وبقاء الآخرة دلته فنا دې في فناء الدنيا وبقاء الآخرة آخرت تپارا کار کوي آخرت تپارا. ويسألونك عن اليتامى دیتانا تپوس کئی دے یتیمان مبارکی دے یتیم حق تلفی دا ملت تا نقصان ورکی قل تورتو آیا اصلاح لهم خیر دے یتیمان تربیت خشر یتیم تب تربیت کے یتیم سر تربیت کا و تربیت اصلاح کا و بعد خلق یتیم تے اسلوی بعد خلق دیر چکم ننو رحم دلی یتیم میں سپیڑا موباسی یا مور پاری نشتا مور پاری نشتا دے نو اگه بیادبا نوشی بیادبا قل بچینے چه سنگا ڈبو باسی دا غنم ڈبو باسا مدرسہ کے داخل کا چه سڑی توز دکی بالی خدو یتیم تا بلکل سپیڑن ورکی چه مور پاری نشتا که مور پاری نشتا تی مور پاری کنا قل بچینے ڈبو باسی یتیم نم ڈبو باسا نو اگه سرلائن نویگی سرلایا اصل شے یتیم تا علم او تربیت چکم نرور خود لی اصلاح لهم خیر وان تخالطوهم کتا سدا گئی سر گڑ بڑو سے اصلیت کی آیت را ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما سوچ لے یتیم مال کا ظلم خری انما ياكلون في بطونهم ندی وجن خلق بین یتیم سر یوزے ڈوڑے نہ پڑا دا یتیم دا پٹی غنم ببیل پراتو او دا مال کا مرچکے سبب بیلو بیل الغریب دکشے اللہ تعالی وی ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما انما ياكلون في بطونهم مدانی رگرانا دے رگرانا خبر دا چھدے یتیم دا ارس بیل ندے وجن اللہ تعالی دا اختلاط اجازت ورکڑو چھے یتیم مال بقدر حاجت تخرج کولشو مثلا یو سڑے رہے داغا تزامن دی اور روری بڑسو دا غیو زوے رہے دا یو یتیم دے نو دا یتیم چکم آغا جیداد کے برخدا با آغا تبا کدا بیلک دی مثلا نتبوڑی پخیلی نستادا من تبوڑی خیو روڑی دی یتیم نو دا یتیم آغا نور غنم آغا با قیدہ خرسے آغا پیسی با آغا تجمت دی جاہلیت تا زمانہ کی بدانوا یتیم او دا بچو با یو دے خوڑا یتیم بچلو شو ما مڑتا خواہ خوڑی دا علیکہ یو یتیم استاد تزا من سنگا برابر ہے ندی و جنا دا یتیم سرا گڑ وڈ مال خوڑے شی لیکن دا یتیم دا مال خیال بم ساتے ذکر اگا یو دے یا دوتنا دی استاد ملام علمان امرا دی دنیا امرا دی نو اللہ تعالیٰ دکو قل اصلاح لهم خیر وان تخالطوهم کتاسو دا سرا خلق مل پسے گئی فإخوانكم دا استاسرون دی یعنی استاسو درون بچنی انما المؤمنون اخوة والله يعلم المفسد اللہ تعالیٰ پیجنی فسادی من المصلح بالی تمہیں دیر ناکاری یتیم ارسلات شی دفن او غبن کی یتیم انک استاز مکا پخوا خرط شوی دا تتامل دوری دا ولو شاء اللہ کہ اللہ اختے لآنتکم تاسب مشقت کے غرزوری مخالفت پہ درمان حرام کرے ان اللہ عدود الحکیم ولا تنکحوا مودوی مشرکات مشرکی خدی سر وعدم کرو دیکھا غفدے نمانی نغو دخدے قانون سو منی دخدے قانون دے چی یتیم سر احسان کوا اگا یتیم سر با احسان نکی پاکا مومن خضو اکا دیکھا چی اگا قرآن و حدیث منی دغبر یتیم دیر خیال ساتی مودوی مشرکی خدی دیکھا اگا دا یتیم تربیت نشی کولے ابو مرصد غنوی دیو خدی سر تعلقات او دیکھو اسلام راڑو بیا نو دیویارا دا مشرک سروادو کم ماخو اسلام راڑو شریعت منو کا چھ مشرکا مادامت مشرکتا پنکا کی نشی اخشتے
حتی یؤمننا تردی چغی ایمان راڑی ولا امت مؤمنت یوگیزا چ مومنوی خیر دا خدا من مشرکت حرت دا مشرکین چ حر ولنو مشرک دا حریت پہ پتن درونی عقیدہ دی خرابی ولا امت مؤمنت یوگیزا چ مومنوی خیر دا خدا من مشرکت دا مشرکن کمی مشرکن حرت چ حریوی ولو آجبتکم اگر کو فتعجب کی غردائی دغا مشرکہ تعالی را انتہائی حسین اور ڈیرا مالدار را اور طالب حیرانہ کڑے دے طالبہ لا تتعجب لابد ان تتزوج امتا صالحتا دابا دا دین بالکل بیدار کی ولو اعجبتکم بمالها وجمالها اے حسن کے مائل یہ نصیحت میری سن لے سیرت پہ نظر چاہیے صورت سے زیادہ سیرت پہ نظر چاہیے سیرت ایمان دے عبداللہ بن رواحہ سرائیو مومنہ وین لوا اگر آزاد کا ذکر ازالی پہ سپیڑا استیوا نا خطاو چلا خما دیاتیو کو پھر زما آزاد کی او بیا غوا دم کا خلقو عبداللہ بن رواحہ دوید اخدین صفدارا چرتا خرمہ دی کریوا لاغی بارا شکایت دے چھے اما مؤمنہ دا مشرکی حرین 1000 درجے بہتر ہے واللہ ولا تنکحوا المشرکات اوستاد یقین روارا تربیت نشکولے حتی یومننا ولا امت مومنت خیر مشرکا ولو اعجبتکم اگر کا تعجب کو غردائی دا مشرکا تاثر را بمالها وجمالها ولا تنكحوا المشركين او مور کوئی مشرکان تخذ مشرک تخپل لور خور کو حتى يؤمنوا ولا عبد مؤمن یو غلام کی مومن ادا بہتر دے مشرک ولو اعجبكم اگر کدا مشرک فتعجب کوئی تاثر را بماله وجماله اولئک کدا مشرکان چی يدعون الى النار خلق بلی دوزختا واللہ یدعو واللہ تعالی بلی خلق لرا جنتا بألسنت الرسل دا پیغمبرانو پا مبارکو جب دعوت ورکیں والمغفرت بیذنه ویبین آیاته اللہ تعالی بیان آیاتنا للناس لعلهم يتذکرون ویصلونک عن المحیض دیتانا تپور قید ہے حائزین دمرا یریگی چکم خزتا پتاو لگی چلما ماہوارین از دودا اگا جامع مامیدان سر پندکے کی او دورا دی مخیوزی او دا کلین بار تیلری ورتے او کمرہ جوڑا کڑی وی آلتا ورشی او بیا خپلوان چورتا روٹائی وری دا سیولوی لرگئی وی او دا ری لرگی پا سر کے دلتا دمرا لگ بل لرگئی وی پا دی روٹائی موٹائی ورطا کیلی دا سیورتا ورکئی چور سرا اونے لگو دا حائزین دمر یریگی اور دمر لری تختی اور عیسائیان پا حالت تا حیز کیوں دا حائزین سرحم بستری کئی صحابہ حیرانو چی دا دی پشان عمل تو دا دی پشان اسلام دا طریقہ وسط تا درمیانا لارا حائزہ دا کورا موباسا لیکن ہم بستری ور سرم کوا حائزہ کتا تروٹائی پاہی پاکا دا دا حیضی دلاسنا توبی چکندر واغشتیشی اسنو کل شین الا النکاح دول کارونا کولشی مگر جماع اور سرمکوا یسلونک عن المحیض دائی تانا تپوس کئی عن الوطی فی زمن الحیض ویسألونک دائی تانا تپوس کئی عن الوطی فی الحیض یا المحیض دا چکندر صرف کا یعنی یسألونک عن الوطی فی زمن الحیض یا محیض مصدر نیمی کا ویسألونک عن حکم الحیض حیض کو پیجنی دم ينفذه رحم امرأة بالغة سليمة من دائم دیتانا تپوس کئی عن الوطی فی زمن الحیض یا عن حکم الحیض قلت ورتوایا ہوا آذن دغا حیض دا اذیت و گندگی دا
فاعتزلوا النساء جدا اوسیږئ د ښځو فی المحیض په حالت د حیض کې. فاعتزلوا فاجتنبوا لرې اوسیږئ د بیبیانو نه په حالت د حیض کې. په حالت د حیض کې چې د ښځې سره وتي وشي او د دغې وتي نه هغه مني رحم ته ورشي او د هغې نه علوق راشي، بچی کمزوری بیا بچی د یو پیسې دیو جنو دین ځان ساتل پکار او دین ډېرې بیماری پیدا کېږي. علوق په زمانه د حیض کې راغی او د هغه مني رحم ته ورسېد او د هغې نه چې کوم بچی پیدا کېږي مختلفو بیمارو کې مبتلا وي او کمزوره وي. تا به تشرع پېژنې؟ حماسه مو ویلې ده؟ تاسو کې چا حماسه ویلې؟ د تا به تشرع کیسه درته معلومه ده؟ د پلار خپل چې مړ شو د مورې بل خاوند وکړو. تا به تشرع وړوکی دی خو د پلندر ته به یې ډېر بد کتل. د هغه مېړانه پلار یې بوټ ته وویل ستا د هي نه زه یېرېږم د سترګې خطرناک دی. نو یې مړې که که نه داسې کنجراوه خپل ویې په مړ کولو ویې لرې که چې ستا زما ژوند ښه شي. نو تا به تشرع ایله ځوانۍ ته رسېدلی دی. دا مېړانه پلار ورته وایي راځه که نه یو ځای ته ځو. نو یو شپه یې پرې مزل وکړو، بل ورځ یې پرې مزل وکړو. په درېیمه شپه یو ځای کې بره د غلو ځای دی، وی ورشه دی نو خو ما ته روټۍ راوړه. مطلب دا دی مړ دی کې بدماشانو غره د پاسه بره او پلار ته یې معلوم و. تا به تشرع ته د بچی وګیم دی نو خو راته روټۍ راوړه. تا به تشرع ورغی هلکه روټۍ راکوي زه لاس وکړم روټۍ راکوي روټۍ درې څلور کسان یې ووژل. تا به تشرع روټۍ ورته یې کل لا اشبع الله خدای د خېټه مړه مه که تا دپاره مې درې تنه ووژل روټۍ مې ترې پدو ته ویل دا خو په پناه اورېدلی یم. خیر روټۍ وخوړه اوس اوده شو او د نیمه شپه ده او د پلار ورته داسې وړوکې خو د کاڼو وشته. هغه ویل دی خو د درې شپو مزل او شو بیرو والی دی اوده به یکدم را پاڅېدو کاڼې رانغې کاڼې رانغې د پلار یې ځان غنه کړی دی. بیا لږ ساعت پس دا کاڼې جوړې ټولې که بیا راغی الهالوک د پلار ته هغه ټوله شپه اسکلک نیولی و چې دی اخره شپه شونې کې کنې خرابی مې نو بیا تعریف یې کوي. پلار یې تعریف کوي ممن حملن به وهن عواقد حبك النطاق فشب غير محبل ومبرئ من كل غب رحيدة وفساد مرضعة وداء مغيل. دا تا به تشرع چې د مور نه پیدا شوی دی دا په داسې وخت کې پیدا شوی دی چې په زور یې راکابو کړي وه ښځه چې په زور راکابو کړي او بیا هغه پاکه مې خیر نږدې دی ځکه دومره پهلوان او مضبوط دی. خیر بالتعریف دی دا انتم قراتم الحماسه ثم نسیتم لعلکی ومبرئ عن كل غب رحیزة چې هغې کې د خیر هغه ذره یې سم نه وه پاتې داسې پاکې بیبي سره چې زوج جماعو کی داغی نه مضبوط بچے پیدا کیگی پا حالت تحیز کی دوتی نه بچے که پیدام شن انتہائی کمزوری بھی. اسلام سے خوب مذہب دے دا تمام بیمارون امت لگیا دے بچ کے دیتانا تپوس کے یعنی المحید قل ہوا اذن فاعتزلوا النساء فی المحید ولا تقربوهن او نزدوکی گئی مرتبہ نزدوکی گئی مرتبہ سمانا دا شاوت ماوت خبری مبری مکوی بس حتی یطهرنا تجی پاکشی فیلا تطهرنا کلچ دی پاکشی فاتوهن بیاور ترادی من حیثو دا اغدینا امرکم اللہ چا اللہ تعالیٰ دا کم دے امر کردے وطی فی القبول کوا کم دے چولاد پیدا کی گی. ان اللہ یقینا اللہ تعالیٰ خوخی توبہ کرن کی کچان پا حالت تحیث کی دنا پوئی پا وجہ وطی شوی بخند دا اللہ نو غواری خدای بیو بخی ويحب المتطهرين اللہ تعالیٰ خوخی پاکی دگی حاصل انکو لرا. نساؤکم حرس لکم ضرورت نساء طالبانتم دا بی بیان خود ضرورت تے نساؤکم حرس لکم دا پٹیر استاسو مزرع دا فاتو راضی پٹیتا انا شیطن کیف شیطن پٹے چھ سڑے دا کم گھٹنا آری دا میدار خوخلا الکا دے گھٹنا ایوی شورو کم یارا دے بل گھٹنا لیکن ویدے ایوی پا پٹی کے دی چکم دے ایوی سمانا کم دے چھ اولاد پیدا کی نو کیو سڑے چکم دے یتاؤ زوجہا قیام
قائما وقائدا ہر جانب نہ دا جائز دا من قیام وقعود واستجاع وقدموا لانفسکم اوران دے کئی دزان دا پارا نیک عملنا تمام اشپا فی الجمع مصرف کوئی وقدموا لانفسکم یادا چدا غیر مخی خدا دا چسڑے پاو دس کی بھی او قبل القرب بسم اللہ الرحمن الرحیم دی ہوئی او مطلب دا غیر طلب دا اولادی چدا رسول اللہ امت دیات شی وقدموا لانفسکم واتقوا اللہ اللہ نو یری وعلم انکم ملاقوه خدا سرو ملاقات کی وبشر المؤمنین ولا تجعلوا اللہ ملت نقصان ورکون کے درو قسمونم دی دروغ مو آئی دا دروغ قسمون دا خنری قسم پا دے قسم دے یو یمین منعقدہ دے یمین منعقدہ دی تا وی چیو طالب پراتن کی خبر بانا قسم خرو زمانی رخدے پذات قسمی چھزا بچائے نسک بس چائے پریدم بس نمس کے چائے اس تا قسم خور لے او کنا سر دے خوگی دارو دے کر لجوڑی گی او یارا چائے اس کم نبا با کفارہ ورکے قسم دے خور لے اس بدا دے کفارہ ورکے کفارہ دادا چو غلام آزاد کا کہ غلامان نین اللہ سر دے چکم دنو روجیو نیسا کلا سو مسکنان تنو ڈائی دا او کلا دے تاکل نو درے روجی دی یا درے روجیو نیسا طالب سرسی طالبان قسم اخری و بے احماد کی یا درے روجی نیسا یہ تو یمین منعقدہ یو یمین غموس دے یمین غموس پا دروغ بانے قسم خورن دیو طالب پا یو طالب 100 روپائی دی نیری ورکڑی اویلہ کا پیسے را قسم پا خودے مادر کڑی دی خبر تا پتا دا چمانے دی ورکڑی نو دا قسم خورن کا پا دوزختی روپے خوری اما سمانا روپے خورن او یو یمین لغو دے یمین لغو ستا ہوئی امام شافی سے ہوئی یمین لغو دیتا ہوئی چھ دا سڑی دا خلیونا بے اختیار واللہوزی ارادے نوا افغانانو خیلم یو واللہ باللہ تڈیرو دی واللہ چی باللہ چی او دا مردانو دا اتخل قرآن گو اروان حالانکہ ارادے نہیں نو پدے انسان اللہ تعالیٰ نے نسی امام سے ہوئی چی یمین لغو دیتا ہوئی چی دا سڑی دا خیالی چیرہ دا خبر کون پدی کے او خبر تیرشی ہوئی خبر تیرشی چلگا ما دا کار کرے دا حالانکہ کرے نہیں دا پدے اللہ تعالیٰ نے نسی لیکن اللہ قصد نے بولی مگر روی اللہ تعالیٰ نا خلق قسمونو دا پارا دا اللہ مبارک من دے دا پارا نوے چپا واللہ باللہ کے استعمالے لکنن سوا خلقو قرآن مجید دا قسم دا پاری خیر بس قرآن اندر قسم نشتا امیانو دا دان نا دا پا قرآن قسم خری قسم پا واللہ باللہ دے بس لیکن چونکہ امیان دینے یریگی جپلان کہ با قسم خری پا قرآن نمون اور تو لکا تا پا اگر اب قسم خورے چی دا قرآن نازل کرے دا اور ترامخ کے ناغا دیتا نیٹیں گی بیا واللہ باللہ تا تیار ہو چی قرآن اور ترامخ کے لئے قرآن قسم نشتا قسم صرف واللہ باللہ تاللہ دا قسم دے نو مگر روی اللہ تعالی نخا لئیمانکم دا قسمونو دا پارا ان تبرو اللہ تبرو چی تاسو نیکی نکوئی یہ سڑوے لکا ما قسم خلال چے مزبان کم ونے پا ما بانی قسم دیر داسی با ایمانم بھی لکا ما قسم کرے چے مزبان کم ملے را بانی قسم مات غارق سے قسم مات کا حدیث کے راضی چے سڑے قسم اخری اور غبل جانب خین قسم ماتائی دیر طالبان چے وادو کی اور زن موری دی مور و تسا خبروں کا دیوئی قسم نے موری کا ماتا سر خبروں کی وحمار گولا تیل ملے دا زوجین ولی دا خبر کے قسم مات کا یارا ما قسم کڑا قسم مات کا غرق سے نور سرسو خبری بندی یارا ہی کفارہ ورکا کرا نو مگر روئی قسم علت مانعا اوردتا منع علت مانعا دا قسمونو صدا پارا اللہ تبرو چنگا بنی کی نکل دل تلا مقدر دی وتتقو ولا تتقو لکا ما ہو قسم کڑا چا حج تبنظم او دارنگی صدبا صلحنکم بین الناس واللہ سمیع اللہ تعالیٰ اوریدن کے لئے لأقوالکم علیم بأعمالکم لا یواخذکم اللہ
اللہ تعالیٰ نے تاسو باللغو پلغو سر فی ایمانکم پلغو قسم اللہ تعالیٰ تاسو نسی ماذا توی یمین لغوا یو سڑے تو تیرشوی سیز قسم خری او دے وی جوڑ برستون نویر امام سے بلا تعریف کی او دا ابن عباس او حسن بصری و مجاہدم امام شافی سے وہ حضرت عائشہ و شعبی ہوئی چنا فجب اسد واللہ فکرانے اسد قسم اور خیال نخینے واللہ وطن نبریبان با اللہ تعالیٰ نمسی ولیکن یؤاخذکم اللہ تعالیٰ نسی تاسو بما کسبت قلوبکم پاگا قسمونو چیغل را کسب کئی استاسوڑنا دڑنا قصدن چیو خبر کے واللہ غفور حلیم اللہ تعالیٰ ریر بخون کے لا یؤاخذکم باللغو غفور لا یؤاخذکم باللغو حلیم اللہ تعالیٰ ریر حلیم نے لا یعجل بالعقوبت چاہتا یکدم سزا نور گئی دیر گیرت سخت گیرت مرتورا اس دن کی ایلا دامی او قسم میں راگا مثلا بیانی ایلا ستوئی چھو سڑے قسم اخری جنہ بخدر سلور میں استنی نزدو کیرم اور دے سلور میں استو کی نزدو نشو خدا پہ طلاق شوا اور ہم نے پنہ مانی ایلا طلاق بائن دے آلا یولی ایلا انتمنا قسم خود وآلا حلفتا اختوائی وآلا حلفتا سو خوائی کر لے دمرا مجمع کی وآلا حلفتا سوئی تسوئی شاہ وسیع تکڑا جواب راکو سبب اللہ کا کرا دی وآلا حلفتا لم تحللی وآلا حلفتا لم تحللی سبب اللہ کا کرا آلا یولی وانا قسم خورل کم دسان کے قسم خری من نساء اند بیبیان مبارکی تربص اربعۃ اشہر توقف بکین سلور میں اشہر فإن فاؤوا کسر دے رجوع کا اخبر خبر تا نو اللہ بخون کے رجوع کا دن نلم او کسلور میں اشہر تیری شوی بیا رجوع نہ دسی بیا تجدید دا نکاح کے ذکر طلاق بائن دے وإن عظم الطلاق او کدی دا اعلان مقصد طلاق رشتے قصد طلاق کی او سلور میں اشہر کی دن رجوع نکی فإن اللہ سمیع علیم والمطلقات اگر خلی چاہیت طلاق ورکڑ شیوی یتربصنا دی با انتظار کئی دا کلو دانا مبارکی دا دریو حیدنو عدت دری حید دے یو سڑی خلی توی انت طالقن ندری حید بدا خدا تیرئی دا خاون پکور کی نکو خاون دا خلی تا دا دریو حید پا مدک دن رجوع کر اخپل خدیرہ طلاق رجوع یغیتا چھپا عدت کے دن سڑے رجوع خلی تو بوئی راجاتو کی یاد دو طالبانو مخ کی بوئی لکا گوان شئی ما خلی تو طلاق ورکڑو دو ورطا رجوع کو ما دا رجوع صحیح دا او کنا طلاق رجوع ورکڑو دری حید پورشو دری میں اشتی پورشوی خلال عدت نووتا اس پا دے سکی تجدید دا نکاح بکی نوی نکاح بتا دکی عدت کے دن دمرم کافی دراجاتو کی ماورت رجوع کا لیکن طلاق رجوع کی چھ عدت پورا کو او دا خاون دوبارہ تک خلیتا بیا با تجدید کئی نکاح بیا دوبارہ تازہ کی او طلاق بائنو کم تجدید دا نکاح دا اگر خلی چاہیتا طلاق ورکڑی شویوی دی با انتظار کئی دا خپلو دارونو بارا کی دا دریو حیدو دا علا چھ دا مدخول بہائی دا علا او کوئی طالب تا مکو جنو کا او یار ما خام کی طلاق رو بخلے سواد کی جن کا او دوی ما طلاق کا دا عدت نشتا سباتا خلب الخام کولشتا فَإِن لَمْ تَكُونُوا دَخَلْتُمْ بِهِنَّ فَمَا لَكُمْ عَلَيْهِنَّ من عدت تعتدونها عدت خدیر پارئی چھ پتہ لگی چھ حاملہ دو کہ غیر حاملہ دا نبی آگا صورت کی دا عدت ضرورت نشتا دے او دا حاملی عدت سدے وضا دا حمل دا بل حکمون دی او کہ یا وخدا ولا ما شمالا حید و تنرا دی یا بودائی دا بودائی تم بیا حید مرا دی و بودا ورطا طلاق ورکو دا غیر عدت بیا دری میاشتی دی بیا دری میاشتی اٹھولی خبری یادی لرائی
ولا يحل لهن جائز ندی خذ لرا ان یکتمنا چدی پٹکی ما شی خلق اللہ چ اللہ تعالی پیدا کړل فی ارحامهن یوی خلط خاون طلاق ورکو خاون ته پته نشتا او دغه خزه حامله ده او چې درې حیض پوره کړل د خاون نه کور نه لاړه نه بزي کدا خو حامله ده حامله عدت ولا حمل له پټای بنا څنګه با چې خاون نه ته خو ما ته طلاق را کړل ده لما درې حیض تیر شو لیکن لما خو حمل له روسم ستا په عدت کې نو کبه رجوع کوي کول شي دا خبره باندې پټه دارنگی دا حیل مسئلے بم پٹھو ان کننا کبھی دا غبی بیانے یؤمن باللہ دا ایمان وڑی پا اللہ تعالیٰ و پرد آخرت صفا صفا خبر بکی دا حاملے دت بیا وزا دا حملی پٹھائی بنا وبعولتهن خاوندان دا خذو احقو زیاد حق دار دی بردهن پا واپس کولو دا خذو فی ذالک عدت کی طلاق رجلی ورکڑے لے او عدت کے دن ترجو کے بالکل ستابی بیدار رجوع ورطو کا ڈیرا خدا دنی وجنہ خو خط طلاق اگر دی چیو طلاق ورکی خط طلاق کم دی چیو سڑیو طلاق ورکی دا تانا ولی لری جوڑا شوی دا کلی دا ابانی آلتا مانی دا کوری تانا جوڑا دا ولی دا دیو جنا چی پا معمولی خبری بیو سڑے پولیس تا ندی پا معمولی خبری کلنا کلا معمولی کو نیا گئی گانے دا تنو دیوشی نو کدا گا دے کہ تانا خوامال با رپورٹ تکلو نو پا معمولی خبر که سڑے رپورٹ تروانو چی نازمگڑ سر بے کابو کی دانا سکے وارا ادھی خبر سوک رپورٹ نہ کئی کنی آلتا علی گڑھ سر بے کابو کی سٹیشن لری دینا پا رہی تو دیو جنا دیو طلاق مطلب دانے تخپل دانو طلاق چدا خدر بغیر جن کے رولے شو کنا دغه مودا کې دنه درو حید مودا کې دنه ورتدان معلوم شي او کنا یکدم واره جاتو کنه خبره خدا او چې پډان ورته وي ته مې درې طلاق کی بیا ډیر غرانې دلته ډیر راشي نن ته یې راځي په سکین ور کړی دي نو په خوشاله کې څوک طلاق خلک ور کوي پجن کې چې مې کېنه وشلې لازم یې په پانی پانتا کو سچو ما چې کو سمینو مزه کو کړو سیلا دان قابو کے ساتل پکاری پالوان خواغل ہے چاہتا خپلا اگا غصہ قابو کو ساتی والا کل حال طلاق رجوع کے سڑے رجوع کولے سی وبعولتهن یعنی وازواجهن اگا خاوندان دخلو احق بردهن دا طلاق رجوع حکم بیانی فی ذالکا پرغ عدت کے ان ارادو کا ارادہ لری اصلاحا دا اصلاح مقصد اصلاحی او کنا دین پار رجوع کئی چپا خدا عدت عبد کی بعد ظالمان خلطوی راجاتو کی او بیا یو بل طلاق عمر کی پریو چرا خدا کری گندان ظلم پا خدا بان عدت موب دو ان ارادو اصلاح ولہن او دا خودو دا پار دی حقوق فخاوندانو بانے مثل الذي علیہن تلک بتلکا لکر خاون پا خدا حق تے نو دا خلط پا خاون بانے حق تے فکار دا چی حسن معاشرت حسن معاشرت خلی سر دیر خجل کو دی دا پارا دی پشان دا